نو د دوو مینو جوړو چې ستاسو په حجره کې وه، نو تا به دې مخ ته ولي ډیزل ورکړې؟ او ظالمه دا ویښته لږ واړه که، د پیغلو مارکیټ مور خرابه وه. د تیرو 5 کالو راهیسې مې د خاطرې سره مینه درلوده، خو خاطرې زما زړه دوه ټوټې کړ. اوس مې د زړه یوه ټوټه د خاطرې سره مینه لري او بله ټوټه د رخصانې سره. چاچا وای کنه چې د بیلتانو اول مقام دی، د بیلتانو اول مقام دی، د درد ګولۍ ورته په لپو لپو خورمه. نو که ته په اول مقام باندې داسې په لپو لپو ګولۍ خورې، نو څو ورځې بعد به د معده خرابه شي او نه پوهېږم نور څه ګټې به ګټې به شروع کړي. ته داسې وکړه، دغه د انډیوال شمېره دې مونږ ته راکړه، اور به شو، زنه به یې ونیسو، زارۍ به ورته وکړو چې خدای ته وګوره، دې جنې سره بېرته جوړ شه. مونږ یې د شاعري نه خلاص کړه یار. مونږ بیچارهګان د هغه نسل نه یو چې د کارتوني لیدلو وخت مو نو خبرونه به مو کتل، ځکه چې پلار به ریموټ نه راکاو. او اوس مو چې د خبرونو کتلو وخت دی، کارتوني ګورو، ځکه چې ماشومان ریموټ نه راکوي. غریبی څه ته وایي؟ له ما نه پوښتنه وکړئ. پوره 1.5 کاله کېږي چې د ډالرو زرګون مې نه دی لیدلی. سلفیانې به مو ډېرې لیدلې وي. نن در باندې داسې یو ځوان وینم چې د شیطان سره یې سلفي اخیستې ده. یو نفر غوښتل خپله ښځه وازموي، نو په فیسبوک کې فرینډ ریکوست ورته وکړو، هغې هم قبول کړو. د یوې هفتې چټنګ نه بعد یې پوښتنه ترې وکړه، خاوند یې څه کار کوي؟ نو هغې ځواب ورکړ، هغه خو 3 میاشتې مخکې مړ شوی. خوږ ژبې او مینهناک انسان پارسیبان استي، نن غرمه تازه ګلان کرلي، راځئ چې در باندې وګورم. افغانستان مجرد نه استی، تم استی برادر پنچر پر سبه کندوز پر سبان صحیح ہے، کابل پر سبان صحیح ہے، نے خبرونا میش نہ ووت لطفان میں ہے، ارمان میں ہے، دا ہے وڑا مسلمان ورنا ہے، یو لوس ہے، یو ٹغار نے کہ نستائے ہے، ان اپرات نہ ہے، دا میڈیا کے شتنگر خال کے ہے، دا اللہ پاک دبا ہے، ارمان بردگا ارمان ہا ہے نہ ہے. ما شمان غخونه نمینځي، خو به هم خلوبوی نه کوي، په هغه ولی ځکه چې هغه غیبت نه کوي. It's a